د نیوز پریچنه لیدونکو سلام ستړي مشه ورځ مو په خیر پام وکړی چې مهمو راپورونو ته افغان جګړه چرواکی وای د طالبانو لیکو کې بهرنی جنگیالي ان پاکستانی پوځیان هم شته د افغان جګړې په لیکو کې د پاکستانی اتباعو په ځنګړي ډول نظامیانو شتون تایید شو تازه د پکتیا ولایتي چرواکی په دې ولایت کې د یو پاکستانی پوځي د نیولو خبر ورکوي دا پکتیا ولی حلیف فدی پر خپل فیسبوک پڼه لیکلی چې نیول شوی کاس د پاکستان د فوز افسر دی او د تحریبي فعالیتونو لپاره د طالبانو لخوا افغانستان ته راستول شوی و فدی ویلی دا کاس عظیم نومیږي چې پلار او مامای هم د پاکستان په پوز کې دنده لري نوموړی دا هم ویلي چې د پاکستان د پوز د نیول شوي افسر اعتراف کړی چې لږ نیم کال پوځي زده کړې وروسته افغانستان ته استول شوی او ورته ویل شوي وو چې له ډیورنډ کرښې هاخوا نور افسران هم شته باید له طالبانو سره یو ځای وجنګېږئ خو دا ښایي وزنۍ پیښه نه وي له دې وړاندې د ننګرهار چرواکو په دې ولایت کې د جګړو پر مهال د یو شمېر پاکستاني اتباعو د وژل کېدو خبر ورکړی وه او ویلي وو چې جسدونه یې د سرې میاشتې په وسیله د تورخم له لارې خپلو کورنیو ته ور وسپرل شول د افغانستان دفاع وزارت هم ویلي چې د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې د طالبانو تر څنګ سلګونه بهرني وسلوال په ځنګړي ډول پاکستانیان د افغان ځواکونو پر ضد جګړه کوي د دې وزارت مرستیال ویاند په واده من وایي د طالبانو لیکو کې د بهرنیو تروریستانو په ځنګړي ډول د پاکستاني وسلوالو موجودیت زیات دی سترګې ترېنې شي پټې دی په هره جبهه کې د طالبانو تر څنګ بهرني تروریستان شته د هیواد په شمال کې هم د اوس راپورونه موجود دي چې پاکستاني عربي چچینایي او ازبکي تروریستان د طالبانو په لیکو کې د افغانانو پر ضد جنګیږي خو دفاع وزارت په دې اړه جزئیات نه ورکوي چې د کوم اسنادو پر بنسټ دوی دا خبره کوي څو ورځې وړاندې په خیبر پښتونخوا کې د ومی نېشنل ګوند ایالتي مشر ایمل ولی خان هم په یوه خبري ناسته کې د افغانستان جګړه کې د برخه اخیستې په موخه له پاکستانه د وختونکو وسلوالو په اړه خبرې کړې وې او ویلي وو چې دوی په دې هم پوهیږي چې له افغانستان نه بیرته په تابوتونو کې پاکستان ته د چا جسدونه ور انتقالیږي تازه د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر محمد حنیف اتمر هم ویلي چې د طالبانو ډله لا هم له ځینو سیمه ییزو او نړیوالو تروریستي ډلو سره اړیکې لري اتمر چې تېره ورځ د امنیت شورا په آنلاین غونډه کې خبرې کول وویل دوی یعنې طالبانو له نړیوالو تروریستانو سره خپل اړیکې نه دي پرې کړې نوموړي یو وار بیا طالبان القاعده ډلې ته په پناه ورکولو تورن کړل او وی ویل چې دغه ډلې نورو سیمه ییزو تروریستي ډلو په ځنګړي ډول لشکر طیبه پاکستاني طالبانو د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ او د ازبکستان اسلامي غورځنګ ته هم پناه ورکړې ده خو وسلوالو طالبانو د القاعده په ګډون له ټولو تروریستي ډلو سره اړیکې رد کړې دي د ډلې وین ذبیح الله مجاهد ازادي روډو ته وویل چې د پاکستانیانو په ګډون د هیڅ هیواد اتباع د دوی په لیکو کې نشته او یوازې افغان طالبان د حکومت پر ضد جګړه کوي پاکستان هم له دې وړاندې د طالبانو په لیکو کې د خپلو اتباعو موجودیت رد کړی وه دا څرګندونې داسې مال کېږي چې اوس هم مهال په افغانستان کې جګړې تر بل هر وخت زور اخیستی او د دې هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې د ولسوالیو د سقوط او لاس په لاس کېدو خبرونه ورکول کېږي په شمالي ولایت کندوز کې د ازادي راډیو خبریال وایي جګړه د دې ولایت د مرکز نږدې سیمو ته رسېدلې او د سپکو او درنو وسلو ډز اورېدل کېږي په کندهار کې بیا د سړک غاړې په مین 14 کې 5 ملکیان وژل شوي او 13 نور ټپیان شوي دي افغانستان کې د ورستی وضعیت په اړه د طالبانو سرګندونې او د افغان حکومت خبرګون د افغانستان په یو ځینو ولایتونو کې د طالبانو لخوا د یو شمېر ولسوالیو په سقوط سره هغه څه چې د افغانستان ملي دفاع وزارت یې تاکتیکي شاتګ بولي دغه ډلې تازه د خپلو لاسته راوړنو په اړه خلکو ته مبارکي ویلې او له افغان ځواکونو او پولیسو یې غوښتنه کړې چې له دوی سره یو ځای شي دا په داسې حال کې دی چې په دې وروستیو کې د هغو سیمو په اړه چې طالبانو نیولې ویل شوي چې جګړه نه ده شوې او افغان ځواکونه له کومې نښتې پرته ولسوالۍ دوی ته پرېښي دي دا انتقادونه هم موجود وو چې دغه ځواکونو ته په خپل وخت امکانات نه دي رسېدلي نو ځکه تسلیم شوي دي خو د افغانستان دفاع وزارت دا خبره رد کړې وه د طالبانو په تازه اعلامیه کې چې پرون خپره شوې ده هم راغلي چې د دوی د مشرتابه لخوا ویل شوي چې کومې ولسوالۍ چې نیسي هلته امنیت ټینګ کړي او د دولتي تاسیساتو تر څنګ د کانونو دوکانونه مارکیټونه سراپیو او د سوداګریزو مرکزونو امنیت هم ټینګ کړي چې د خلکو شخصي مالونه ته تاوان ونه رسیږي خو دا په داسې حال کې دی چې د سیمه ییزو راپورونو پر بنسټ په دې وروستیو کې د فراه ولایت د انردرې ولسوالۍ د طالبانو لخوا تر نیول کېدو وروسته د دغه ډلې لخوا په بمونو والوزول شوه
چې طالبانو هغه مهال د دې ادعاو په اړه د ازادي راډیو پوښتنه ځواب نه کړی. د طالبانو په تازه خبره شوې لامیه کې راغلی چې سوداګریز بندرونه چې د دوی لاس ته لویدلي د پخوا په شان په فعاله او صادرات او واردات به هم د پخوا په شان ترسره کیږي او د سوداګریزو دفترونو کارونه به هم نه بندیږي. د سیمه ایزو خبریالانو د راپورونو پر بنسټ طالبانو وړمه ورځ د شیرخان بندر سوداګریز مرکز هم ونیو، خو کومې رسمي دولتي سرچینې د خبره نه ده تایید کړې. د طالبانو په نوي لامیه کې د ښځو رسنیو لګکیو د ټولنې د ټولو اقشارو د حقونو د خوندیتوب او دوی ته د درناوي خبره کړې ده. خو د افغانستان حکومت د رسنیو مرکز وایي طالب چې هر ځای نیولی عامه تاسیسات او شتمنۍ پلونه او پلچکونه یې په بمونو الوزولی دي. او د ملګرو ملتونو امنیت شورا کې پر افغانستان بحث له 500 زیات ولسوالۍ طالبانو نیولې. د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د افغانستان د روانې وضع په اړه بحث وشو. د سه‌شنبه په ورځ د بحث کې له لومړنیو ویناوالو د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازي د بورال لینز و چې ویلې له مې میاشت راهیسې له 500 زیات ولسوالۍ طالبانو نیولې دي. طالب اسلوالو په دې وروستیو ورځو کې د افغانستان په شمال کې د بریدونو یوه نوې لړۍ پیل کړې او د نړیوالو ځواکونو له وتلو سره سمې مخه له جنوبه چې اصلي سنګرونه یې پکې وو شمال ته کړې ده. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړی استازي د بورال لینز د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته وویل د مای میاشتې له پیل راهیسې د افغانستان له 320 ولسوالیو څخه تر 500 زیاتې سقوط شوې دي. ډېری ولسوالۍ چې نیول شوي دي د ولایتي مرکزونو شاوخوا پرتې دي. دا په دې معنی چې طالبان غواړي دا مرکزونه وروسته له هغه ونیسي چې بهرني ځواکونه په بشپړه توګه له افغانستان ووځي. د چارواکو په وینا په دې وروستیو ورځو کې د شمال ولایت، فاریاب، بلخ او کندوز ولایتونو دریو ولایتي مرکزونو په شاوخوا کې د طالبانو او افغان حکومتي ځواکونو ترمنځ سخته جګړه روانه ده. جنگونه وروسته تر هغه زور واخیست چې متحده ایالتونو په افغانستان کې د خپلو شل کلنې اوږدې جګړې د پای ته رسولو لپاره د عسکرو د ایستلو اعلان وکړ او تمه ده دا لړۍ د سپتمبر 23 بشپړه شي. سره له دې چې د جنگونو د درېدو لپاره د کال په پیل کې هیلې زیاتې وې، خو د عسکرو د وتلو له بهیر سره هممهاله د هیلې کمرنګه شوې. طالبانو د افغانستان په شمال کې لږ تر لږه وروستۍ دوه ورځې د لسو ولسوالیو د سقوط خبره کړې. د مزار تر دروازو زنونه رسولې، اخوې شیرخان بندر چې د افغانستان او تاجکستان په پوله کې پروت دی طالبانو هم نیولی. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد ویل چې د دې ډلې مشرتابه له جنګیالیو غوښتي چې د مزار شریف دروازې ته له رسېدو وروسته بیرته راستنه شي، ځکه چې د دوی مشرتابه نه غواړي د بهرنیانو د وتلو مخکې ولایتونه ونیسي. لیدونکو له ملتیا مننه. ښې چاره.